بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شروع کوم فنوم دل الله چې ډیر بخون کې او مخربان ذات نه قدرمنو د تاسو چې بسکریم نه کم زمو مور کاری قدرمنو دا زمو هغه بیا وسه مور ده چې کله زل تراغلم او دې مور ما ته جړلو وی بشیا ما تر کول بشان نوسی دی کور کې او زمو کمرې نشته چې کله باران شي نو خله خوبونه کې او زه دې نو سود نه بي خناستم چې خدای فاقه دا وسه کیږي اسی نه کمره را باندې کینی نو دې مور ته ما وی مور جاړه ما خپکی کما زه دې خپل زوی ما او ته زما خپل مور ان شاء الله موږ دې سر ولاړیو تاسو یوازې نه نو قدر منو زه بیا راغلم دې ما پیسې مور کړې 1,00,000 د پاسه بیا دې ما تاغ شپ ټلیفون کو چې بچیا جړل لره تا چې کور کې وړ نشته سراشن نشته هیڅ نشته او کمرو حالت هم دغه شانت پروت دی او په برنډه کې دغه شانت ښکته ملاسیو نو دې مور ته ما وی چې مور انشاءالله زه له سهار وختي درځم به ته جاړم نو زه ول هغه ټایم سره راغلم دې له ما راشن هم وروړو او پیسې مې هم ور ورکړې او دې پکې د کمرو دا خبره کړې وه نو بیا ما هغه ټایم سره ویډیو وکړه ما پکې دغه خبره وکړه نو زمونږ د ثوابې وروبه یو هغه ما سره رابطه وشو هغه ما ته وویلو چې دوی په کمرو باندې څومره خرچه کیږي انشاءالله به مونږ برداشت کوو نو بیا یې کس راولېږو د کمرو نافو شو د ورونو دروازه به موته لګو کمرې به تم پټې کو نو زه هغه هر څه خو به الله وکړي خو بیا ما تر لږې پیسې نور را جمع شوې دا یو 15,000 روپۍ دي دا مې روړې دا دې مور ته ورکوم او پاتې د کمرو خبرو شو نو زموږ د ثوابې یو ورور دی انشاءالله دا کمرې به هغه په خپله کې دا زیموري هغه اغستې ده او بیا دا دینا کسې دلته روړې ګاونډی دی نو هغه ناپ واغستو انشاءالله ډېر زر به وي چې زموږ دا مور او دا ښایسته د ګل په شان بچیان په دې کمرو کې به خپل ټایم تېري او دا مور به مې انشاءالله بیا نه جاړي مورې دا والا دا 15,000 روپۍ دي که نه او تا د کمرو خبره کړې وه نو کمرې انشاءالله به پټې شي ډېر زرو کسم رالېږلې د نه ناف واغستې شو هغه به الله وکړي بس مور ته صرف دعاګانې مونږ ته کوه خدای پاک دې په خپلو بچو خوشحاله کړي چې زما یتیمانو خیال ساتي الله دې عمر ژوند ستا ډېر کړي زویا نه الله په مدد ستا په مدد سره څه وشي مې په دې یو نیم کال کې زما نوسولې چا په سر لاس نه وواړ الله دې مور اوس خوشحاله یې که نه ډېر خوشحاله یم بس صرف دعاګانې کوه الله دې چرې مه بدرنګ کوه خدای دې د هغې عزت وکړي چې زما د یتیمانو غواړه نه وکړه الله دې خوشحاله ساتي د تا سره ماشوم د ګل بشه ماشوم د چې د جړل خو کمرې نشته دا الحمدلله ستاسو په دواګانو ستاسو په امداد سره دي د یو په دوه کمرې روانې شوې دوی بیا هغه رس خبره کوله چې چتونه دغه شانتې پرتې دي څه به کیږي نو هغه هم الله وکړو د ثوابې زموږ ورور الله دې خوشحاله ساتي او الله دې والله په جون کې ډېر برکت واچي چې هغه ما سره رابطه وکړه او د دې ادینه کسې رولېږو هغه دلته نه نه پوړو دروازې به مو لګي انشاءالله او دا کمرې به پټې شي نو دغه بچیا مې انشاءالله چې په دې کمر کې به سملي او خپل ټیم به تیری انشاءالله شابنارا وخانده دعا وکړه شابنارا دعا وکړه قدرمنو دا زموږ هغه د ګل په شان ماشوم و چې د جړلو او یې کمرې هم نشي الحمدلله د نن څومره وخندلو څومره دعاګانې وکړې قدرمنو الله تعالی هم ټول عمر دغه شان کامیاب خوشحاله لره او الله تعالی هم د خپلو بچو خوشحالۍ نصیب کړه چې تاسو د بل بچو له ډېرې خوشحالۍ ورکوي نو الله هم تل خوشحاله او بد لره.